یواری بیا شراغ لاس خبرونه بندال لا نجیب صلی اللہ ماں سر فریح جانا ناستا دا فریح جانا غواڑی چھے نتاقی ہم وکی سیاست تو دون مسلکونو کی خوی زمرستا نسم کولی خو نتاقی دو پار زمان دا بندال دا پلیٹ فرم دا دی پا خدمت کری جو سمرا کولی سندی سر مرستا وکم او یکینا پا اول او رز باندی ہم څوک اول ور باندې نو استاد کیږي او نس د دومره زده کړه کولای شي ایکسپیرینس او تجربه وخت سره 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 راځي دغه سیده کنه لیکن نن څکل نن ستا دومره شایسته میک اپ کړی دا او دومره شایسته سټایل دی کړی دا هم تا پاول ور ستا تللی او تا خپل کورس اټینډ کوي نه بدی زده کړی صحیح ده په دې کې میاسته لګی دل په دې کې ډیر کلونه لګی دل سیدا سټایلینګ او دا میک اپ او دا شانت تازه کړی نن تل دګي نو زه فکر کوم سیدان نه خبرونه بیا ان شاء الله ته یادې سی وو ولا د نجیبي پروګرام ته له نجیبي سیدر دا سی بندال لدی دی دا او ان شاء الله سی کم ستا خوبونه دی خدای دی ګرد سره رښتیا کی خدا رسې همت بنه بایلی اف کورس سیدا زحمت وخت زحمت دا خمخه ارتیا لری دی ته و نو اوس بزو د میوزیک گیم خواته شم سیدا نو بیوټیشن سی تا ویل سم اپ آی نو مینا کندار کی بریک کال ما وره سالون و سالون دی و نو سالون کی بيدای سی اکثرا میوزیک هم لګی دلی سیدا بالکل 24 اورز وره خو ما خود نه خوښ دی ز بده جم ز میوزیک بندو یا یو زل منس کوم کنه خو زه میوزیک ډیر زیات اورم پښتو اور انډین ګریټ نو راځي سی اوس وګورو سی دا څومره انډین او پښتو سندري دا پیزنی شا بدر ترورم ستا بدر تباخوم ګرځم در سره خانه دی وران شچوکی ګرځم در سره ما ډیر خوښه ده صبر دا څوک سندر غاړي نو زه خالي سندري اورم یا دا دا نه پېښې ده چا ده یا چې وې پېژنم دا غو نن به واخم دا به آی تھینک هغه یو غزل بلم دی ویل په دې باړه کې یو بغړی وډی زی هغه څنګه ربی دا سپین شایستا غټ مخې دی خو زما نوم ملا کوي زده او دې زیر زیر وشتې دي یا بلک یو بل سندره هم دی ویلې ده دا خو ډیر فولکلور سندره دا خو ډیر سندرغاړو ویل نه پېم ستا کومایم او دا ما چې اور دلې دا خو مجدا ولا بل سندره آی تھینک مجدا شا مجدا دا اوسې جمال زاده یا زاده نه پېم انکار کرتی ہے نہ وہ اقرار کرتی ہے ہمیں پھر بھی یقین ہے وہ لتا منجشکر سره چې یو سنگر داس ما خیال دغه आवाज به گل زمان یا داس یو غنم رنگ از ما پر رنگ یو دی خو داس یو برتون لري غټ پند سره دی د گل بشی پلار یا د بی بیا وا اکا د نخسریه ترخ بنشه ا د نخسریه ترخ بنای یا غبنی یا بسونو دی گم یاری وسوګ بې شا او یو انډین سنگر دی تاوندش کاری جی یا غبل دی داسه چې درشه ما د بزوم د غا आवाज ها چې من نږدې رښتا دی راو شو ولا یا داس پند غټ سړی داس شنو مې دی اوس ویل دی ما پر کم دی اوس وای وای پند دی دنجو نو پرنګ معلومی چې سم خو پرتور شا بل میوزیک بابا فریا خان ای زبم فریا خان کام دام نه پیز یار یو خو سنگینګ چوو سی بیا سوند د ډبینګ رازینو ماته نه بالو می چې دا به مین خصوصا بچا ویلی دا خصوصا چا ویلی دا دی غژغ دی شا نو اغه آر رحمان بی زویم دا هم داس شستا واز دی وا اغه دی دا راحت فتح علی خان دی دا وای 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 راحت اسوالم سری سرگی لری خماری بلا سند شرنگ میرا ومو می برا میرا ومو می برا داغی جفایا دا به تر وشه ګور دا تاجستان یو ډیر زبردست سندرغاړی دی زما ډیر زیات خوښ دی صدرالدین صدرالدین دی شه ډیر می خوښ دی ډیر می خوښ دی بل سندر یا که برین به مزار ملا محمد جان سیل گل نالزار باه با دل بر جان زبایم ده به نجیب نجیب حق پرست نجیب حق پرست؟ او ده غواز هم شا؟ کسایی که دلندرم باشم میره یاد داره سمی یوسف هستی دایرکتر صاحب سری خوب زورم نمیره سر خود تب امیده
دیگه میوزیک بتاباناستا ستر کی روخاناستا حسن بیشاناستا ست دل کی تما ست دل کی سوک دی ناشناز واو سم دی ست تیس لری اور ناشناز وای موڑا امیل پر غاڑے موڑا سنگین اغه سندرم دی گنا ناشناز اور تا او ډیر شاسته وزوی بازم ډیر شاسته غزل ډیر شاسته واو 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 دا غزل به خامہ خوری دلی بالکل می اورل خو پدی وسم نیم خبر خدا आवाज سیم د ناشناز پر رنگ دی او پنیم خبر چې دا ناشناز دی کنه نو اوکی دی دا که بل میوزک یار دا بزم جاوید امر خیلی و یا دا با عرفان خان یا دا با زیک افریدی یار یو سوک بیدا غدی یو سوک منگل فارسی سنگران ولا که زه پیزه کنداریان را تیاد که بس آغا نغمه پخه ده او زرسانگ ده گلپان ده گلپان خوب پاکستان سخه ده او بل سوک ده منگل دی ناشناز دی هم ده خشیان دی گرده قربان نسم واخ مشتون را معلوم و سنگ ده جا قول پیز بل میوزیک دا سندره خو می خوښه دا خبر نیم چاوي وای خدای خو تیر و شو دا چاوي دا سندره زما ډیر خو زار وخت پدې په واده کې بده تن کو همایون انګار سے همایون نو بالکل ډیر انګار نه سي خیر دی خو نو میرا صحیح سو ډیر بخښ دې کوي وخت لو بوت شه به مرال